السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملغرو دبالي ديوي من أوالو سنگا ياستي خيا ياستي جوڑ ياستي زد نومان خان او دا وقت دا ايرلند پا سرخار خاص دوبلين كيما ويكندو او دير بيزي دا زينا زكا يورپ تا دلتا خوشاليني دي دلتا غمونا نشتا دي نو آسي روانو ممالي راشا دا بالي ديوي منوالو سا او دا دي فالوور سا دا ديزي دا خوشاليني دا سكرين پا شيشا راولا نو غختل مي او پينزش پاك دا قي ويدو در سر اكوما اميد لرما چه فاخي بموشي او راسا راو سي دا ايرلند دوبلين دي خزا سامي سار ونه لگي مالا خود سيديري خبري نرازي خوزا دا خبره خبري دا موضوع سبه رازي کنا نو اسي مي غوخت مالي راشه شي د دې زی دا ویډیو هم درته دروخم ماشاءالله بل ډی و په مومندو کې ډیره مخ کې روانه ده او وختل مم چې هم دغه سالی یو پیج نه لای راشم چې دا غې مینوال ډیری حالان کې موږ څه خپل فیسبوک کې مو خدا غې نه نه وختل چې لای راشم ولې چې هغه خو بس خاص یو مختصر سو ملګری هغه ګوري خو زه مننه کوم د عربستان مومند چې اجازه را لراکله او انکار را تا ونکو نو دلته دا سچر ډے دلته ویکند ورته وی کنه ویکند دلته ډیر یو جانانه موسمی دا چې ورته منګه کلب وای کلبونه دلته دا ټوله خوشحالي ده چې یو ملک چې امن وي خوشحالي نو هلته به زندګي ډېره مزه کوي او نن موسم هم ملګرو ډېر یو ښایسته موسم دی المر راختلې دلته المر ډېر نه وي ځکه دا سمندر کې پروت دی او دا ګوره دا د پیتاو لم راغلي که نه المر بدن للمر مرگی عبدالله خان کم زیده ملگری دا ایرلینڈ دوبلین دے ہاں Capital of Ireland. Yeah. So what's the idea? Should I call her back? دل دا به د سیاوړې خیر وکړي چې څه گاډې ماډې دی ونه وي هغه بټن هوا خو ما ونه وله مخکې نه خلکو والې وه او نجيب الله مومن څنګه خیر ده ترورزیا خی بس هسې کار دغه نه و که نه مالې راشه یو ورځ چوټي وکړه او هسې دې ښار کې وګرځه
ورورا موماندي هو سواخي في دوبلين خاركي ايرلند دا غور دلتا بناوري ها دا خالتو لالار دا غسر شيار دا بٹن ابوخي دا بٹن ابو دسيوخي كم خلچ يورپ تو وقت تیرے يا غيتا پتاي ورا خلوان شو اندا غرنگي ٹھلائی بدرتا وای نن سبا د یورپ شوقیان ډیر زیات دي نو هغې د غم هم راللو ښه سوچ دی یورپ کې ډیرې موقع راځي د عربو نه پکې زندګي ډیره زبردست ده هلته خو ډیرې سخت دي که نه په حساب کې ښه ده او قدر پکې دي مشکل وي او میاشت دوه اول سر کې لږ مشکلات ډیرې هغې نه بعد به هر سراحت راځي که نه دوی غونډه هفته چې کوم دی کارونه وکړي هغې نه بعد بس بیا دا دوه ورځې درې ورځې اوسه چوټي نو هغې نه بعد هغوی دی کې بیا کار نه کوي بلاول حسن سلام برو وعليكم السلام دبيزي صفياني دبيزي شيكم ارسی بهتر دی حضرت علی افغان و علیکم السلام محمد الیاس سویچ کنٹری آئرلینڈ دیر اور جانا زوبا اسیس چکر به او خور راستا او سای آقا شوقین کم چی دی رب شوقین دی ده سکرین پشی شخ به او گو رای کنه تیمورشاه سلام و علیکم سلام
تیمور شاه تاسو ته کوم ځای زه ملګری د مومند ویم خو دا وخت په ایرلینډ کې یم دا وګوره دې رشته دا بیخي سیټي سنټر دی ته وایي د ښار منځ چې څه ته وایي تاسو بیا سیکئ دا ستنه ده ویو ودرولې ده دا ستنه ده دا بیخي سیټي سنټر دی ښه ورګه ها دغلته یو ځای دی هلته ورسه امریکا یو څه کنیکټ کړی ده ګوره دی ځای نه وتم خل لاسونه خوځئ او هغه ځای نه وتم خل لاسونه خوځئ دا داسې خل دی دا وګوره دا خل په خپلو خوشحالینو کې مس خل ها اخو امریکا کې باران شروع دی دا ګوره دلته مو ته خل هلو های های بای بای کیند لاسونه وته خوځی هغلته م ګوره باران شروع دی دغه یو څه امریکا کنیکټ کړی ده ها نور دا چې کوم دی سیټي سنټر دی موبایل لا سملګرو ډیر مازیرت سره وایم بندیږي او ان شاء الله چې بلې ډیوی